Кольчак! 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 چرته زی تاسو دم کور دی زشه بزی دا ګوره چې دا حل دلته د اس ام ټي کې دا اوس د ماشومې کابو خوړلې وه او الله رحم وکړو چې بس بچ وتې ګنې دي سپي دې حجم ته تاسو وکتل دا بس کېږي زما ایم ڈی اے تخواست دے چیر دا دے زمرو سا چلو کی دا گورے دا دون غٹ غٹ لے و دے غدی گنا او دا اس اللہ دے نکی کدا ماشو میں تے خلا چولے وا دا دے بسوک زیمو وارو